السلام علیکم ګرانه دوستان، امید یم چې ټول به روغ جوړ یاست. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم چې نن په شپږیزه کې یوه ډېره مهمه لوبه، یعنې سیمی فاینل غوندې لوبه یوه ترسره شوله، چې دغه لوبه کې نجیب ځدران د خپل ټیم لپاره بایللې لوبه ګټلې ده، او دغه سره سپین غر ټیم یې این فاینل پورې هم ورسوو. که تاسو هم د نجیب ځدران مینهوال یاستئ، دغه ویډیو هم در سره اتمن لایک کوي. نو په شپږیزه کې دغه کوالیفایر ټو دویم نمبر کوالیفایر لوبه چې کومه یوه وه، ځکه دغه سیمی فاینل غوندې لوبه وله. هر یو ټیم چې دغه لوبه وبایلي هغه دغه شپږیزې نه اوټ کېده، او نن لوبه کې دغه سپین غر ټیم اول بیټنګ ترسره کړی، او په شل اوړو کې 141 رنزه ټارګیټ د محمد نبی دوی کابل ټیم ته ورکړی، او د دوی لپاره عظمت الله عمرزی یو ځل بیا زبردسته بولنګ ترسره کړی ده. څلور اوړو کې 16 رنزه ورکړي، او درې لوبغاړي اوټ کړي دي. نه علاوه کیس احمد هم بیا څلور اوړو کې 23 رنزه ورکړي، دوه لوبغاړي اوټ کړي دي، او خلیل احمد او حسیب الله بیا یو لوبغاړي اوټ کړی ده. و دغلته به زه تاسو ته ووایم چې سپین غر یو وخت کې ډېر سخت خراب کړی ول، خو د نجیب ځدران په زړه پورې بیټنګ په وجه باندې دوی وکولی سو دغه ټارګیټ 141 ته ورسېږي. که نه، سپین غر ټول ټیم 140 رنز هم نسو کولی. په نن لوبه کې نجیب ځدران په 140 بالو باندې 80 مهم رنزونه کړي دي، 15 او 140 وهلي دي. او زه به تاسو ته ووایم چې دغه لوبه کې خو نجیب ځدران، یعنې دغه پیچ چې کوم و، دا بیټنګ ته دومره سازګار نه و، بیټنګ ته دومره ښه پیچ هم نه و. دا د بالرانو لپاره دغه پیچ جوړو، خو بیا هم نجیب ځدران ماشاءالله ډېر ښه بیټنګ وکړ. عابد محمدي 28 رنزه دغه سپین غر لپاره کړي دي. خو بل طرف ته د محمد نبی ټیم کابل چې کوم ده، وهویا کې ټول ټیم ورته اوټ کړی ده، یعنې ډېر زیات رنزو باندې د نجیب ځدران دوی ټیم په 13 رنزو باندې دغه مهمه لوبه وګټله. که موږ د سپین غر بالرانو ته راسو، دغلته فرید ملک درې لوبغاړي اوټ کړي، محمد ابراهیم دوه لوبغاړي اوټ کړي، یمین احمد هم دوه اوټ کړي، او شرف الدین اشرف هم یو لوبغاړی اوټ کړی ده. بیټسمینانو کې صرف شاهد الله کمال 2 رنزه کړي دي، بل یو لوبغاړی هم دومره خاص بیټنګ په دغه لوبه کې نه ده ترسره کړی. نو دغه د شپږیزې سیمی فاینل لوبه وله. اوس سپین غر که خیر فاینل ته ووته، جمعې په ورځ به که خیر د حشمت الله شهیدي دوی ټیم سره دوی فاینل لوبه ترسره کړي. نو ماشاءالله نجیب ځدران دغه شپږیزه کې هم ښه فارم کې ده. دې نه مخکې که تاسو وګورئ، هغه د افغانستان لوبې چې زیمبابوې سره ولې، هلته ماشاءالله نجیب ښه بیټنګ وکړه. نو دعا کوئ چې همدغه فارم یې ایشا کپ انټل T20 ورلد کپ پورې همدغسې روانې، دغه به د افغانستان په ګټه باندې تمامیږي. خپل نظر هم لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی سئ، او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ. نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.